السلام علیکم نننی ټاپک زموږ سره دی بیکټیریل سافت راټ. بیکټیریا ته وایي، سافت نرم ته وایي، او راټ د بوټي حصه چې کله خاکیږي خرابېږي دغه ته موږ راټ وایو. د بوټي حصه خرابېدو ته دس از کالډ راټ. نو ګورئ د بوټي خو تاسو ته پته ده د پنځه شپږ حصې دي د بوټي. نو په دې کې د بوټي داسې حصه چې هغه کې زیاتر اوبه سکولنټ پارټس آف پلانټ، د بوټي داسې حصه چې په هغه کې زیاتر اوبه، مطلب فرض کړئ دا زموږ سره یو حصه ده او د دې دا فروټ دی. په دې فروټ کې زیاتره اوبه غونډه کېږي، فلیشي، دې ته موږ فلیشي پارټ وایو. فلیشي مطلب چې دې کې ډېر زیات اوبه دي او داسې کاربوهایډریټ یو شی بل شی راځي دلته کې سټور کېږي. نو سکولنټ پارټ پلانټس په دې کې زیات خرابېږي. ها، دا د بوټي دا سکولنټ پارټس یا فلیشي پارټس څو خرابوي؟ دا یو بیکټیریا د ایروینا کیریټوورا. ایروینا کیریټوورا دا یو بیکټیریا چې دا راځي او په دې بوټو کې دا مسئلې پیدا کوي په کومو حصو کې؟ په سکولنټ پارټس کې. ها، دې کې اوس ګورو چې دا بیکټیریا دا په کومو بوټو باندې په اسانه اټیک کولی شي. نو په دې کې پوټیټو، د الوګانو چې کوم هغه آلو دی هغه ګولز دا په دې باندې اټیک کولی شي. د سویټ پوټیټو باندې هم اټیک کوي. اونین په پیازو باندې هم دا بیماري په دې کې لګولی شي. کیرټ، بین، کارن او ټمیټو. د دې ګوره په ټمیټو په ټماټر هغه کومه چې موږ ترکاري کې استعمال هغه خرابوي، الوګانو هغه به خرابوي، سویټ پوټیټو پیاز به هم خرابوي، کیرټ ګازر به هم خرابوي. د دې دغه علاقې خرابوي. په سکولنټ پارټ اوس تاسو پوه شوي. نو ګوره او بل کریسیپر نه، کریسیپر ټول چې څومره ګوپیان دي دغه خرابوي. نو کریسیپر کې ګورئ دلته پکې یوه خبره یاد ساتئ چې دلته کې پارټس اینډ سیمټمز. په بعضې بوټو کې یوه حصه خرابوي، په بعضو کې بله خرابوي. د دې علامات هم د یو بل نه په بوټو کې بدل دي. لکه بالفرض که زموږ یو بوټی دا دی، بل دا دی، بل دا دی، کېدای شي په دې کې یو پارټ خراب کړي، کېدای شي په دې کې بل پارټ خراب کړي، او دې کې بل پارټ خراب کړي. د کې به ځان علامات دي، د کې به ځان او د کې به ځان. د بوټو علامات حویسي پارټس نه د یو بل نه بدلې په دې بیمارو کې. دا خبره اوس یاد ساتئ. په دې کې ګوره اوس د کروسیپر څه کېږي. د کروسیپر کم څومره ګوپیان چې دي د هغې چې کومه ځمکې ته کومه مخامخ وي کومه علاقه وي، نو هغې کې زیاتر مسله هغه څخه کېدل شروع شي. کیرټ کې به څه کېږي؟ د کیرټ په رنګ چینج کېږي، کلر به د دې چینج کېږي، کلر. او سټیم بعضې داسې تنې چې د هغې تنې ښه ښکلې نارمل تنه وي، هغه ورو ورو داسې تنه چې هغه کې جوس ټایپ تنه چې اوبه یې پکې اوبه والا تنه ډېر زیات اوبه پکې، نو هغه به د دننه ورو ورو ډډېږي، خرابېږي به دا تنه خرابېږي. دې به اوس مونږ آیډیل کنډیشن وایو. آیډیل کنډیشن هغه کنډیشن چې په هغه کې دا بیکټیریا ښه په سور راشي او په دې بوټو کې بیماري ولګوي. نو په هغه کې اولنی زموږ سره یو وارم ټمپریچر، داسې ټمپریچر چې ټمپریچر زیات وي. هیومیډیټي ته وایي چې نمی په هوا کې زیات یا په دې بوټو کې د بوټي دا کم سکولنټ پارټ چې په دې کې زیات تبار نمی ډېر زیات، نو په دې به بیکټیریا په اسانه باندې اټیک کولی شي. کلیر. د دې نه علاوه بیا انسیکټس ګوره لکه دا بیمار بوټی دی، په دې بیمار باندې احساس رات راغی دلته ناست دی که نه، نو له دې بوټي نه پاسي یو بل بوټي له به ځي او دې له به دا بیکټیریا راوړي، نو دې سکولنټ پارټ چې کوم دی هغه به خرابوي. او د دې نه علاوه بیا زموږ سره سویل وارم دی. سویل وارم په ځمکه کې چې کوم چینجې، سویل وارم مطلب دا زموږ سره سویل وارم دی. دا چینجې دا چې کوم دی دا زیره خرابوي او دې زیرې د وجې نه دلته بیا بیکټیریا دې ته ننوځي، نو مطلب دا بیا ټریول کوي دلته کې په بوټي کې خامخا څه حصه خرابوي به. او بله وجه د دې دا لکه فرض کړئ دا بوټی دی او د دې بوټی دا انفیکټډ دی، دا خراب دی، د دې څه حصه دلته کې په دې ځمکه حصه پاتې ده، دلته په دې کې بیکټیریا د هغې د وجې نه دا بیکټیریا د بل بوټي راغلی، په بل بوټي کې به هم دا بیماري بیا لګي. د دې به اوس موږ د پریوینشن خبرو وکړو. د پریوینشن خبره دا ده چې د یو بوټي نه بل بوټي ته بیماري ونه لګي. لکه دا بوټی دی، دا بیمار بوټی دی، د کې سکولنټ پارټ خراب شوی دی چې دې بوټي ته رانشي او د سکولنټ پارټ خراب نشي. نو دې لپاره دا چې کراپ روټیشن دی ته وایي چې سکل دې فصل کرلی نو دا مه کره، بل فصل وکره. او بله خبره دا ده چې څه کیمیکل شته دي، څه دوانې شته چې دلته پکې موږ خبره د انسیکټ وکړه که نه، د دې انسیکټ د دې یو بوټي نه دا جراثیم دی بل بوټي ته انسیکټ وړی شي که نه، نو دې باندې ته انسیکټیسایډ چې کوم کیمیکل انسیکټیسایډس هغه به دا انسیکټ وژني. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.